زور کولک کنه مړه مړه غندې په دې کار کې درو ما مړه کوس کې لاړلې داسې شو زه نور کسان دا ولې کار کوم انسانان یو که ځناور یو مړه هزه شرمول دې راخیستي زه د کار دپاره خرکارۍ دپاره خو مې نه ده ویلي خود ته نه خیم دا سرو تا ته بچی در پخاړي ما ته سره پخاړي د سره کومه ته چې دومره وې د مور او پلار نه پات چې دغو نه شوې ما دونه راغړ کړې ما دې ته پر راغړ کړې مه کوه احسان نه باندې مه کوه کوري سره روان سه دې بېلاوه ولې بېلاوه تا کړي چې دیوسه پر تا څه غین کړی دی ول دا پېپونه چا راخکل دا مزدوري نه تا مزدوري څه مزدوري دي که نن یولسمه ورځ ده غول دې راته وکړه چې نه کوم او نه کوم نه کوم سر ورته وګوره غرمې یوې بجې ته وګوره مړه هندوان هم کار نه کوي دا ټایم څنګه هندوان کار نه کوي ول زما دا د سره څرمنه چې توره شوه دا خو ستاسو دپاره ما توره کړه ستا ورور دپاره مې توره کړه بچی دي د هغې دپاره دې توره کړې زما دپاره یې د سره توره کړې نه ده ولې مې نه توره کړې مور وګوره او دې کار ته وګوره مړوکې سره کومه ولې مې نه کې د سره مې ورور یې نه ځه ولې مې نه نه پاکستان کې چې ناز راولېږه دومره ورور مې اوس مې دلته چې مزدوري راولې زینو کوم مالې ټیکټ والې زم ولې ټیکټ دلواله مالې ټیکټ والې زم ما تل غندې په دې پاسپورت ماسپورت کې مدروم دم درواله د سره کومه نه دې پاسپورت باندې څونه خرچه شه دې ویزه باندې څونه خرچه شه یو څو پښوی نه کومه د سره کار کومه نه لکه یو مخلوقات نه رو نه کوم سره کسان ته ځي ما روړ نه ونه شه نه ونه چار څه دې زین نه کوم نو ته به ولې دې ما دا کوم نو وره دا ګرمي وره مړه د انسانيت ته لکه انسانيت دې څه کوي مړه څه انسانیت دې زکه داسې انسانیت دې غرمې یوې بجې ته وګوره مړه رزق نشته بل څه نشته راکاږه او راکاږه راکاږي به چې